سلامونه قدرمنو لیدونکو حالا دې وکړي درته روغ جوړ صحتمند او خوشحاله اوسئ. زه حافظ رحمت الله ستاسو انګلیش انسټرکټر نن یم بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. ګران زده کوونکو زه تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم زما یوټیوب چینل او زموږ د کورس شپږم سبق لره. ګران زده کوونکو نن به موږ تاسو د تېر سبقانو په څېر پر هغه 5 سیشن باندې کار کوو. لکه اول سیشن چې دی موږ تاسو ته ګرامر دی، ګرامر کې به موږ تاسو ته پرزنټ کنټینیوس ټینس 5 فارمولې وایو. ورسره دوم سیشن چې دی وکابلري ده، په وکابلري کې به تاسو ته 15 ورډز مینینګ ځول کېږي، لکه 15 nouns، 15 adjectives او 15 verbs به ورته ورکول کېږي. دریم سیشن د دې ګران زده کوونکو هغه کنورسیشن دی. کنورسیشن به تاسو ته په انګلیش کې به اورېدل کېږي او برته به پښتو ترجمه درته کېږي. ورسره څلورم سیشن د دې ګران زده کوونکو هغه پرونانسیشن دی. ګران زده کوونکو لکه موږ تاسو 44 فونیک ساوند شروع کړي وه، شارټ واول ساوند مې ختم کړه، نن به موږ تاسو لانګ واول ساوند شروع کړو. اخري سیشن د دې ګران زده کوونکو هغه هوم ورک دی. تاسو ته به پر 15 فارمولو باندې 15 جملې درکول کېږي. شابه سو ګران زده کوونکو موږ تاسو ته کورس اول سیشن ته لره. First part of today's lesson is grammar. ګران زده کوونکو زموږ تاسو د شپږم کلاس اول سیشن دی هغه زموږ سره ګرامر دی. ګران زده کوونکو به موږ تاسو د پرزنټ کنټینیوس ټینس 15 فارمولې په اړه زده کړه کوو. را به سو پازیټیو سنټنس لره، ساده جملې لره. فارمولا سبجیکټ موږ تاسو لرو، از آر ام لرو، هیلپینګ وربونه ورسره پلس فرست ورب ورسره ING پلس اوبجیکټ پلس فل سټاپ. اوس تو ګورئ ما دا جمله یوه جمله لیکلې ده، دغه فارمولې مطابق مې لیکلې ده، بالکل صحیح ده. هیز موږ سره سبجیکټ سو، از معنی شوه کې هیلپینګ ورب اوس ځکه چې از چې دی د سنګولر لپاره استعمالیږي. سپیک چې دی فرست فارم آف د ورب دی، ING موږ کړی ده. سپیکینګ انګلیش موږ سره اوبجیکٹ سو، فل سټاپ سو. هی از سپیکینګ انګلیش، وہ انګلیش بول رہا ہے، مطلب دی وس انګلیش وایي ځکه چې کنټینیوس ټینس د جاری کارو دپاره استعمال دی. را به سو نیګیټیو سنټنس لره. منفي جمله فارمولا subject plus helping verbs is or am plus not plus first verb with ING plus object plus full stop. We مرسی سره سبجیکټ سلو آر مار شروع کی هیلپینګ ورب ځکه چې وی مرسی سره پلورل دی، بیا هیلپینګ ورب بعد ناٹ دی په فارمولا کې او په جمله دواړه کې. سپیک پر فارم اف د ورب ING ور سره स्पेनिश ऑब्जेक्ट सो फुल स्टॉप सो वी आर नॉट स्पीकिंग स्पेनिश, हम स्पेनिश ज़बान नहीं बोलते हैं, मुझ स्पेनिश ज़बान वायो. राबसो ग्रान ज़कों को दरे में फार्मूले लरा. इंटरगेटिव सेंटेंस सवालिया जुमला अगर जुमला च पागे की सवाल सवई. फार्मूला हेल्पिंग वर्बों पावर सर्किल याद वसती मलगुरु आर टेंस इंटरगेटिव जुमला में जोड़ा वाला हेल्पिंग वर्बों पावर सर्किल आवड़ी. लका इज आर एम हेल्पिंग वर्बों दा कंटिन्यूअस टेंस और सरा सब्जेक्ट फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब विद ING प्लस ऑब्जेक्ट प्लस क्वेश्चन मार्क. एम मर्सी सर हेल्पिंग वर्ब से कची एम जदी द आई प्रोनाउन पर इस्तेमालीजिए. आई मर्सी सर सब्जेक्ट सो स्पीक पर फॉर्म ऑफ द वर्ब ING और सरा इंग्लिश ऑब्जेक्ट सुलो क्वेश्चन मार्क सो. एम आई स्पीकिंग इंग्लिश, क्या मैं इंग्लिश बोल रहा हो, आया वस इंग्लिश वाया मतलब सवाल में वकी. राबस लरे में फार्मूले लरा. फार्मल नेगेटिव एंड इंटरगेटिव सेंटेंस रस्मी सवालिया और मंफी जुमला अगर जुमला जो सवाल की सवई इनकार करा गली मतलब दा जुमला जद अदबी द. हेल्पिंग वर्ब ना पावर सर कराजी इज आर एम प्लस सब्जेक्ट प्लस नॉट प्लस फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब प्लस ING प्लस ऑब्जेक्ट प्लस क्वेश्चन मार्क. तो गोरी ग्रान ज़कों को इस मारावड़ी हेल्पिंग वर्बू की ज़कची सब्जेक्ट मुर्सी सरा सिंगुलर दी. ही मेरा बड़ा सब्जेक्ट सुलो, नाट सुलो, द नाट बंद है सब्जेक्ट बाद नाट सो, द नाट बाद फर्स्ट फॉर्म स्पीक सुलो, ING में उर्सरा कला रशियन ऑब्जेक्ट सो क्वेश्चन मार्क सुलो. इज ही नॉट स्पीकिंग इंग्लिश रशियन, क्या वो रशियन ज़बान ही बोल रहा है, आया दई रशियन जब वस नवाई. राबसो आखिरी पर मुझे रकम ची इस्तेमाल डेर जाती इन 80% इस्तेमाल है बस स्पीकिंग किस्ता. इनफॉर्मल नेगेटिव एंड इंटरगेटिव सेंटेंस गैर रस्मी सवालिया और मंफी जुमला. फार्मूला इजंट आरंट एंट दा अगर हेल्पिंग वर्बों जी कम ची नाट उसरा कॉन्ट्रैक्ट सवरी नाट उसरा मिक्स टी कंबाइन सवरी प्लस सब्जेक्ट प्लस फर्स्ट फॉर्म विद ING प्लस ऑब्जेक्ट प्लस क्वेश्चन मार्क. ain't दी द आई द प्रोनाउन द पारा इसमें ये aren't दी द प्लूरल द पारा और सारा isn't दी द सिंगुलर द पारा मा ain't आवड़ी दी द आई सब्जेक्ट बवजर सरा. speaks मर्सी से फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब दी और सारा ING द स्पीकिंग सुलो पश्तो मर्सी से ऑब्जेक्ट क्वेश्चन मार्क सो. ain't I speaking English, क्या मैं पश्तो ज़ुबान नहीं बोल रहा हूँ, आई ज़ पश्तो नवायम नौकरान से कुकुदास मर्सी से पिंज़ा पार मुले हिलरम सास पर मुकम्मल तौर सर बखला सवी. Second part of today's lesson is vocabulary. ګران زده کوونکو زموږ تاسو د شپږم کلاس
دوم سیشن چې دی هغه وکابلري ده. را به څو ګران زده کوونکو اواز لوړ لره. پلیز ریپیټ زما سره دوراو کی. لیډي فینګرز لیډي فینګرز لیډي فینګرز ناون دی معنا بینډي. را به څو ګران زده کوونکو دوم ورډ لره. ورډ نمبر 2 پلیز ریپیټ زما سره دوراو کی. پوټیټو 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 ناون دی معنا الو پټاټه. ورډ نمبر 3 دریم لفظ پلیز ریپیټ زما سره دوراو کی. پمکن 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 ناون دی معنا کدو کدو ته ویل کیږي. ورډ نمبر 4 څلورم لفظ پلیز ریپیټ زما سره دوراو کی. کالیفلاور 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 ناون دی معنا پھول گوبھی او گوبھی چې پخیږي. ورډ نمبر 5 پنځم لفظ پلیز ریپیټ زما سره دوراو کی. ایپل گرد ایپل گرد ایپل گرد ناون دی معنا ټنډې ټنډې. دا وګورم څه کوم زموږ سي سره پنځه ناونز. اوس به راسو پنځه ایجکټیوز لره. ورډ نمبر 6 شپږم لفظ پلیز ریپیټ زما سره ووایاست. کوورډ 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 زموږ سي سره ایجکټیو دی معنا بزدل بیرندوکي. ورډ نمبر 7 اووم لفظ پلیز ریپیټ زما سره دوراو کی. بریو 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 زموږ سي سره ایجکټیو دی معنا بهادور دلاور زورور. ورډ نمبر 8 اتم لفظ پلیز ریپیټ زما سره دوراو کی. هیپی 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 ایجکټیو دی معنا خوش خوشحاله. ورډ نمبر 9 نم لفظ پلیز ریپیټ زما سره دوراو کی. unhappy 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 ایجکټیو دی معنا ناراض خوابدي. ورډ نمبر 10 لسم لفظ پلیز ریپیټ زما سره دوراو کی. انټیلیجنٹ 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 ایجکټیو دی معنا ذهني هغه یو ذهن اخلاصي هر څه په اسانۍ سره زده کېږي. دا وګورم زه کوم زموږ سي سره پنځه ایجکټیوز. اوس به راسو پنځه وربو لره. ورډ نمبر 11 یولسم لفظ پلیز ریپیټ زما سره دوراو کی. ډرایو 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 زموږ سي سره ورب دی معنا ګاډي چلانا موټر چلول. ورډ نمبر 12 دولسم لفظ پلیز ریپیټ زما سره دوراو کی. سنگ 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 ورب دی کاری معنا گانا گانا غزل ویل. ورډ نمبر 13 دیارلسم لفظ پلیز ریپیټ زما سره دوراو کی. think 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 زموږ سي سره ورب دی کار دی معنا سوچنا فکر کول. ورډ نمبر 14 څوارلسم لفظ پلیز ریپیټ زما سره دوراو کی. remember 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 زموږ سي سره ورب دی فعل دی معنا یاد رکھنا شی یاد ساتل. ورډ نمبر 15 پنځلسم لفظ پلیز ریپیټ زما سره دوراو کی. forget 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 فعل دی معنا بولنا هیرول. Guys, final is Argentina versus Spain. guys final is Argentina versus Spain. ملګرو فائنل چې دی د ارجنټینا او د سپین دی. This is gonna be insane. this is gonna be insane مطلب دا به ډېر زبردست مقابله وي. مطلب دا به ډېر زبردست دی. Oh yeah, bro. Messi versus Lamine Yamal. oh yeah bro Messi versus Lamine Yamal. oh یار مسی او د مقابله یې لامین یامال. Experience versus young talent. I am nervous already. Experience versus young talent. I am nervous already. experience versus young talent. I'm nervous already. مطلب وایي وی خواته وایي اکسپیرینس دی تجربه ده. مسی ته موږ وګورو تجربه ده او سره لامین یامال ټیم ته وګورو هغه ینګ ټیلنټ پکښې دی. مطلب وایي زه د اول نه سره څخه چې شم بګرا ویم یا
Spain's passing is crazy, but Argentina's defense with Messi leading the attack. Spain's passing is crazy, but Argentina's defense with Messi leading the attack. وای د سپین پاسینګ چې دی هغه د کمال دی ورسره که د ارجنټینا ټیم ته وګورو د هغوی به ډیفنس او د میسي حمله. No way Spain stops them easily. No way Spain stop them easily. وای په هیڅ صورت به سپین میسي ټیم مطلب سټاپ نه کی. Who do you think wins it? Who do you think wins it? مطلب ستا په خیال وای څوک ګټي مطلب ستا په فکر. I'll say 1-1, then penalties Argentina will win again. I'll say 1-1, then penalties Argentina will win again. وای زه وایم یو ګول به بیا په پلنټي ورسره ارجنټینا به بیا ګټي دی وای. Okay, match night at my place. You two bring snacks, I'll bring the tension. Okay, match night at my place. You two bring the snakes and I'll bring the tension. وای سه د ټیک ته مقصد میچ زما بازی کې ګورو یا زما بازی کې کښینو ورسره زموږ کره میچ ګورو ورسره تاسو دوه سپکه خوراکه د سره راوړئ ورسره زه به ټینشن دلته راوړم. Fourth part of today's lesson is pronunciation. ګران زده کوونکو زموږ ستاسو د شپږم سبق څلورم سیشن چې دی هغه pronunciation دی. ګران زده کوونکو لکه څنګه چې تاسو معلومه ده چې موږ تاسو په دې سبق کې short vowel sounds مکمله کړه ختم کړه مطلب نن به موږ تاسو pure long vowel sound شروع کو د شارټ ای مطلب د لانګ ای څخه به شروع کو څنګه کولای شو چې موږ تاسو لانګ ای ساوند په سي طریقه سره ادا کو ګران زه کوو د لانګ ای مثال د آی دی د لانګ ای مثال د ډبل ای دی مطلب څنګه کولای شو چې موږ تاسو لانګ ای په سي طریقه سره ادا کو ګران زه کوو دوه کنډیشن باید تاسو یاد وساتئ اول کنډیشن دا دی د شارټ د لانګ ای لپاره چې تاسو به ګران زه کوو ژبه په خوله کې ارچ کوي مطلب کړ کوي به داس به سلایډ جوړوي لکه او بل کنډیشن دې ګران زه کوونکو هغه دا دی چې تاسو به سمایل کوئ خوله به خندا منډه جوړوئ که تاسو وایاست زموږ له خندا نه راځي څنګه خندا مې سمایل مې نه دی ځه نو تاسو کولی شئ چې چیز په ذهن کې یاد وساتئ چیز نو دا زموږ ستاسو لپاره بیسټ سمایل دی کله چې موږ تاسو ته فټاګرافر تصویران اخلي او یا موږ تاسو د یو بل مثال په توګه په دغه مخارج کې موږ تاسو له په کار راځي نو ګران زه کوونکو رابسو sound لره e no gram so first example eat second example is meat no gram so without more sara long e sound of the no longs vowel sound په اړه به نور څه په کان کې ذکر. Fifth part of today's lesson is homework. ګران زده کوونکو زموږ تاسو د شپږم کلاس پنځم سیشن چې دی هغه homework دی. خوږو زده کوونکو نه چې موږ تاسو کوم پنځه فارمولې وویلې پر هره فارموله باندې پنځه جملې ستاسو homework دی مطلب 25 sentences write 5 sentences on each formulas 25 جملې لیکل ستاسو homework دی مطلب پنځه فارمولې دي پر هره فارموله باندې پنځه جملې نو دا ستاسو 25 جملې homework تاسو باید په کمنټ سیشن کې وکړئ.